که خدای رحم دی باران وکي خوزه څلاړم تیر شو چې خدای رحم دی باران ونه کینو دقه سی په دې شاړو کې ګرمنګ تدلته یو څه شی موږ ته نشي سریب دا سریب زمنګ سره د پاکستان یو ششته چا شغه دی ګرانو کتونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې عثمان خیل میډیا او دا غوی ټیم د دې قوم د پرمختګ د پاره د دې قوم چې کوم ستونزې دي تر پیښې دي د هغې د حل کولو د پاره ځای په ځای ګرځي. نن موږ بیا دغه شان ته د عثمان خیل قوم علاقه تحصیل انبار کې ولاړې ستو. دلته یوه علاقه ده لرې دره ده دغه ورته وایي بټو مینا. موږ سره دلته مشران ولاړ دي او د هغوی نه به تپوسونه کوو چې دوی سره کم پاسمندګۍ او د کومو ستونزو سره مخ دي. یقینا چې انبار علاقه خو ټوله پاسمنده ده خو په دې کې چې دا لرې کمی علاقې دي دا ډېرې زیاتې پاسمنده دي. معلومیږي داسې چې دلته ډېره علاقه ده 200 زیات کورونه دي. تر نن تاریخه پورې په دې دور جدید کې دلته اسکول نشته دی. ماشومان بې تعلیمه پاتې شلو. دلته د سرک کم سهولیت دی هغه نشته دی. ډېر مشکلات دي د هغوی سره به خبرې اترې کو. ستونزې هو ډېرې زیاتې دي په دې علاقه کې او مشکلات هم ډېر زیات دي. پہلا خدا زما روڈ دے دا پوری لار چوالی پاس انڈل رہتا شو باجا وڑتا خار ما تا نزدی دے زا کی اسپتال دے او تقریباً دا ویا کال دے پاکستان خواب شا کی دی که دیر من باران راگی دے پیسو اوٹ گرم راگی دے پیسو بیدام سپینگی ری آغستلو پا 200 or 300 روپای مندی تر لی بیوالی خومنگ تیس تراخی او سپایدہ ندرا کردی دا بار قامون کراغلی دے دلته او تاغست ته روس ته رپسی فشار کړی چې عثمان خیل لمړه گنگلې او تمخ ته واچو چې شړنګیږي. خو وس الحمدلله یا عثمان خیل نشته دی. وس مطلب دی چې پکې جوګیټر تعلیم اپتا پوهه خلک را پیدا کیږي ورسته ورځ را پیدا کیږي هغه مشکلات ورو ورو ختمیږي مونږ ته انشاء الله. چې دلته ستاسو ماشومان دا څه گزاران کوي ماشومان چې مطلب دلته د اسکول د دوی څه حالات دي اسکول شته یا نشته دی یا لري کوم ځای کې اسکول دی هغې ته اسکول لپاره ځي. السلام علیکم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. چې زمونږ دا عثمان خیل دی نور خلکو پسې مونږ ډېرې بارو دي پرې د بله پرې د بله پرې منډې کړي دي او مونږ ته هر یو کس دا ویلي چې زه تاسو ته چمندونه جوړوم خو چمندونه لا د نن وخته پورې مونږ نه دي جوړ شوي. باقي پاتې زمونږ دغه دی دا ماشومان دي هغه پیخان کې اسکول دی هغه ته زی ستا بچلو شه چې د پیخان وړونه خوشحاله خو ځه سیده کور ته راشي چې د هغو نه خفه ستا بچلو شه په پټو کې وزغلی روزغلی غریبانان چې راشي بیا سبا له نه ځي وایي ما وایي هلکه زه مونږ به لاړ شو دغه عظیر محمد حاجي صاحب ته به سوال وکړو چې هغه د واړه منې کوي خو هغه خو د یو کس واړه نه دي او چې ګنې دغه دی دا وته وینا وکي پښتنه به مونږ په خپل حالات او مشکلاتو باندې وغږیږي چې دلته کم مشکلات دي دا راته وایي چې دلته ستاسو مریض پیښ شي داغه سب بندوبست کم طرف ته ځي. لاول خو تاسو ټول سپینګرو او ولکانو مشرانو کشرانو او د مشر ته ټول سلام علیکم. سلام نه بعد عرض دادې صاحب چې مونږ ته دلته هیڅ سہولت نشته دي که خدای رحم دې باران وکي خو زه څلاړم تیر شو چې خدای رحم دې باران ونه کینو دقه سی په دې شاړو کې ګرځو نه د نن هانې پرې موږ له چا دړۍ سیمټ راوړي دي نه له چا ګنترۍ بیلچه راوړي ده. صاحب که مریض موږ شو هسپتال لی ویسو نو هلته هم ډاکټران په چوکو مندې وایي خړه چوکام ته جوړه کړي وایي تا غولی دی وژلی دی نو ماله دې راوړ هلته هم ډاکټر نه پرېږدي ګریوان کړې له لاسه اچولي ګنې زی ورامان ډاکټر زما خپلوان دی سکه د هغه نه ته بس کوه تا د بټ مینېږې او یا د مزې میګان او یا د شنۍ میګان او یا د پیخان ده ته زغلې که نه زغلې مریض مونږ نه اخلي او که چېرته مریض وشي نو هغه مونږ په څه شي وړو چې واړه په پینډۍ کې نو مونږ له د پیخان نه خلک راغواړو او د بزیا شارو لکو او د ماندلو په سار مندې اړو او که دا کوم سره کینی نو دا مونږ والی دی په خپله تسکوره مدې والی صاحب بل پونتې ګاړې ولیدلی دی 10 or 20 کسانو ملاب کې ماتې دي اوس هم دغه دي پراته دي نه دلته مونږ ته سکول شته نه مونږ ته دلته یو څه شی مونږ ته نشته سریب ده سریب زمونږ سره د پاکستان یو شی شته چې اشنغه تی کارت یو اشنغه تی کارت زمونږ د پاکستان شته او زمونږ صحیح څه شی هم نشته دی نوره. محترم تاسو د دې مرګري خبرې واورېدلې دا د تحصیل انبار د بټو مینې سیمه ده دلته د اسکول د اوبو چې کم د ژوند ضرورت دلته دا نشته لکه دې ملګري خبره وکړه چې صرف دلته موږ ته شناختی کارت د پاکستان میلاو دي نو دا خو چې کم دی د پاکستان ایسره د پاکستان په ازادۍ کې د خلکو قرباني ورکړې دي شهادې ورکړې دي نو برای کرم د دوی دا پریاد واوري